وای غزل غزل مې کړه جام جام مې کړه څومره چې وستې وي بدنام مې کړه او غزل غزل مې کړه جام جام مې کړه څومره چې وستې وي بدنام مې کړه هله نو زلفې راخورې کړه جنۍ هله نو اورک په دې ماښام مې کړه او د زړه له درده چې لږ خوند واخلم د زړه له درده چې لږ خوند واخلم خدایه په مینه کې ناکام مې کړه نو د خپرونې په دې برخه کې بلنه ورکوو ځوان تکړه شاعر حامد غورځنګ ته د غورځنګ بیتونه هم د پام وړ بیتونه دي ډېره زیاته مننه استاده مننه صاحب لومړی تاسې ته دلته ناستو ملګرو ته د نرګس راډیو ډېرو قدرمنو اورېدونکو او د شرق تلویزیون کتونکو ته د زړه تله د اختر مبارکۍ وایم او په دې هیله چې د اختر یو ښه پیغام ولري له ځان سره هیله ده چې همداسې وشي یو دوه بیته د اختر لپاره یو پیغام دی چې زه تر دې حده ناپوهه یم نادان یم زه تر دې حده زه تر دې حده ناپوهه یم نادان یم د دښمن په اشاره دښمن د ځان یم واه زه تر دې حده ناپوهه یم نادان یم د دښمن په اشاره دښمن د ځان یم چې تر څو د جنګ او شخړو قهرمان یم چې تر څو د جنګ او شخړو قهرمان یم دا دعوه به غلطه چې انسان یم واه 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 ډېر په زړه پورې بیت یو لنډ څو جملې دي شجاع صاحب چې ما مې د خپل احساس تودې بې رحمه لمبې د خپل زړګي د پاسه زغملې وزغملې بیا مې د عقل دنیا له تیارو ډکه کړله ځان مې عجیب وتله زما د ذات ارزښت لکه د زهر قیمت واه زما د ذات ارزښت لکه د زهر قیمت یو لنډ سیلابه غزل ده چې څومره ډېرې ډرامې دي سر سره څومره ډېرې ډرامې دي خو زموږ سترګې ړندې دي څومره ډېرې ډرامې دي خو زموږ سترګې ړندې دي بیدار صاحب خدایه دا دې څنګه ورځې خدایه دا دې څنګه ورځې خدایه دا دې څنګه شپې دي هم هغه د دوزخ وړ دي هم هغه دي اسیر صاحب هم هغه د دوزخ وړ دي څوک چې تږي د توبې دي واه واه هم هغه د دوزخ وړ دي څوک چې تږي د توبې دي دا ظالم به انسانان وي که ظالمې زمانې دي دا ظالم به انسانان وي که ظالمې زمانې دي هغه ټول مو ګناهونه هغه ټول مو ګناهونه هغه څه چې مو فایدې دي هغه ټول مو ګناهونه هغه څه چې مو فایدې دي چرته سر لګول کفر چرته یو په لږ سجدې دي واه واه چرته سر لګول کفر چرته یو په لږ سجدې دي د هوس منزل نږدې دی د غورځنګ لارې اوږدې دي واه